داؤد علیہ الصلات والسلام تا فرشتے راغلے داؤد علیہ الصلات والسلام خدای لوی نبی دے علماء ناس دی شند مبارک فرشتو خپل کرے اے دا خیر زمانے بزرگان وورائی چلے چاپ بزرگ کی محبت محمدی نہیں دا ایمان والا نرے اس تا پا ایمانی ہوئے دا بے غیرت خلق پا درود بانے اعتراض کئی اور دا درود حلقہ کم زی کر آگلے دا درود حلقہ کم آسمان کر آگلے اللہ جل جلال ہوئی زم درود ہوئے ملائک ام پہ ہوئی دا ملائک جمع راگلے کئیو راگلے ملائک جمع راگلے حلقہ جوڑا شوکانا اللہ ہوئی زمان ملائک اور باندی درود ہوئی کم ملائک یو جبرائیلی پہ ہوئی نبی حلقہ نشتا یو میکائیلی پہ ہوئی حلقہ نشتا یو اسرافیلی پہ ہوئی علیہ السلام بے حلقہ نشتا نہ اللہ ہوئی ٹول ملائک پہ زمان درود ہوئی تم بھی درود ہوئی داؤد علیہ السلام لگے دے دو پرشتے راغلے داؤد علیہ السلام شندو تا ملائکو خپل شندی اوڑے خوشبوئی تے نراغلا داؤد علیہ السلام مبارک خپل کرلو شندی مبارک ور تخپل کرلے داؤد علیہ السلام تپوس گئی ور توی اے مل منو تاسی ناسنا گندی خلقے ما قتلی نائی ستاسی نا داسی خوشبوئی راغ للا چید دنیا پزمک باندے داسی خوشبوئی نشتا زان را ماری فکی تاسی سوکی ای وی فرمائل ز اسرافیل علیہ السلام و سلام تولو الحمدللہ زمی کائیل علیہ السلام و سلام زو جبرائیل علیہ السلام و سلام منگا دا عرش ملائکیو ات ملائک آغا نیران مزیدار مجلس جوڑ دے داؤد علیہ السلام حیران دے داؤد علیہ السلام مبارک مغلے شلو آغا مجلس تے ملائک ورطوئی مندر تراغلی اسر پار اے داؤد علیہ السلام مغلے کی گما تا سے ملمانینو تا سے تا میں عبادت کے لگ وقف اکڑا ورطوئی وقف مکوا ستاپو زبان باندے داسی او عمل روان دے چہ داسی عمل پزمگ باندے نن خودے تد دین بالخوخ او مزیدار عمل بالنشتا داود علیہ السلام مبارک میں او فرمائل اللہم صلی علی محمد وعلا آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلا آل ابراہیم انکا حمید مجید داؤد علیہ السلام مبارک میں بے وقف اکڑا ملائک ورطوئی اے داؤد علیہ السلام بے درو شروع کا داؤد علیہ السلام بے درو شریف شروع داؤد علیہ السلام مبارک دا خوشبوئی نورم سیوا شوا ورطوئی اے دخد مخلوقا زان را معرفی گئی منگا ملائکیو خوشبوئی سنگا مزیدارا خوشبوئی دا وی فرمائل اے داؤد علیہ السلام سوک چپ آخر الزمان پیغمبر جناب محمد الرسول اللہ صل اللہ علیہ وسلم بیوئی صل اللہ علیہ وآلہ وسلم سب جب آگی درود ہوئی تاگی دخلین بدا سے خوشبوئی دزن کدن کو وقت روانشی امام سخاوی رحمت اللہ لے وفات کے دو سوگا امام سخاوی رحمت اللہ لے کم نچی زیت روایت مولانا زکریہ سے فضائل درود کی راوڑی او عاشقانو وورا یاد ساتھائی دا جناب رسول اللہ محبت دا زکا زمان موضوع بدل شوا سو سو نمہ گھنٹا اولان دے یہ زنانہ درخواست جمع کرو چھے خوب کی میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر خوب کی اولی دو ولی اولی دو دا دیز اندھا میں مولی سے مبارک ناسے بید بیدی معافی زہ حسنے دا دیرہ خبرانہ دا بہرحال
تحديث بالنعمت وهم تحديث بالنعمت وهم دا د خدای تعالی شکریا بزان باندې چې الله زستا شکریا نشم ادا کوله. هغه خور مؤمنه ویلی چې زه صرف او صرف زمون فقیر ته نسبت کړه او دا بیانونه اورم او درو شریف ډېر وایم. نو جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه می خوب کې لیدل او دا غی لورګان می خوب کې ولیدل ډېر زیاته خوشاله یم. نو ما ځان ته والی جوړی کړی او دا زما د خوانه د حضور پاک پسې صدقه شو دا دې الله په دې مدرسه کې قبولی کړي. ټول وایي چې الله دې خور ته سره زمونږ د میندو د خویندو د قبر د تلو نه وړاندې د ایمان رڼا او ډیوه ورنصیب کړي. زنانو ته موبایلونه خاص مو ورسره شته دي خو سوال درته کوم تقریرونه پرې وغږوئ نعتونه پرې مه غږوئ. دا زه به اوس وایي چې دا دې لاسنګ نعت کې خو نعت ته هغې چا په مخ کې غږوه چې چا سره د نعت علم وي. د نعت حضرت شیخ استاد الحدیث شیخ العرب والعجم مولانا محمد حسن جان المدنی شهید ملت اسلامیه نور الله مرقده هغه مبارک مخ کې بده چې د حاجی صاحب رحمت الله علیه نعت شروع کو د دې مبارک سترګو نه به د اوښکو سیلاب روان شو. او ویل بای چې ما باندې د حاجی صاحب رحمت الله علیه نعتونه ډېر خوښ لګي. او مدینه منوره کې و چې زما طالبی وه نو هلته د دې مردان نه یو عالم راتلو وایي ما به ورته ویل چې ماله د حاجی صاحب څو نعتونه ووایه مدینه منوره کې. نو زنانو باندې نعتونه ما اوري او نعتونو ویلو ته پرېږدی ما تقریرونه تلاوتونه دې دپاره چې زنانه کې په پښتو تقریر باندې پوهېږي د یوې خبرې نه بس فایده واخلي. نو په ایمان یې وایي چې په نن وخت کې یو زنانه د دومره ایمان خاونده شي چې هغه د غوږونو جوړې والی هغه مدرسې ته نو زما استا په شان دی ډېر ټیپر خواره د تېنه قربان شي زه خو تېنه سل ځلې قربان شم تاسې بزرګان یې هغه به درته نه ویم چې داسې وخت کې چې هغه د خپل ځان ګټلې مال په سرداري کونین قرباني کوي داسې زنانه به جنت ته ولې نه ځي. او دا دنیا چې آباد هم ده د داسې خلقو د برکت آباده ده. هغه وایي زما وظیفه پرون د ملیشیا نه د ریاض احمد په نوم باندې یو ملګري رابطه کړې وه زه درې ته روان وم جنازې ته الله دې سره د استاسې په ژوند کې او عمر کې برکت واچوي. ما ته وایي مولوي صاحب الحمدلله د درود شریف په برکت باندې مو ټول ژوند نقشه بدله شوې ده. وروڼو درود شریف عام کوي کورونو کې زنانو ته بچو ته حلقې جوړې کوي. قسم په خدای سرداری کونین ناراضه دی خفه دی خفه دی حضور پاک خوشحالول پکار دي. داغې هغه اصلي چې په چا باندې الله درود وایي داود علیه الصلات والسلام ته وفرمایل چې هغه څوک چې درود وایي د هغې د خولې نه به څه ځي خوشبوئی بزی. نو ما تاسو له مولانا زکریا صاحب رحمت الله علیه چې هغه د چا نه نقل کړي د امام سخاوي رحمت الله علیه ډېر روایت فضائل درود زه ډېر ګورم فضائل ذکر ډېر ګورم فضائل نماز ډېر ګورم فضائل صدقات ګورم زنده دي علما او تم هم چې مولانا زکریا صاحب رحمت الله علیه د کتابونو کې عجيبه جواهرات او ملغلري پرتی دي. امام سخاوي صاحب ناغه ډېر روایت نقل کړي د درود شریف باره کې. امام سخاوی صاحب چې کله وفات کېدو امام سخاوی چې کله وفات کېدو شاګردان موریدان متعلقین نیکان خلق چار چا پیره ناستی ناګهانه خوشبوئی جوړه شو د حالات د امام سخاوی صاحب سختېدل دغه سره خوشبوئی جوړه شو فورا امام سخاوی دغه جړه حالات د تکلیف حالات هغه فورا متغیر شو مخ کی سرخی راغلا او د ډیر فریاد په ځای باندې په کې سر راغلا خوشحالی په کې راغلا تنده خلاو شو او خوشبوئی روانه شو. ناګهانه شاګردان یو بل ته الحمدلله مبارک مو شهادت شیخ کی تبدیلی راغلا شیخ ان شاء الله په خکیدو راغی خان بس د یتیمی صادر رانه الله غونډی
موریدان شاگردان یو بل تاسترگو کے مبارکی ورکی امام سخاوی رحمت اللہ علیہ کی تغییر آگے ورطوی اے بچیانو تولو تاما امانت در رسول دے اے بچیانو سو خوشبوئی در تمیلاو شو کنا ورطوی بالکل خوشبوئی ملاو شو وے داسی خوشبوئی تاسی دنیا کے قتل و دے نوڑان دے پوزی تا مراغل دے نوڑان دے کنا ورطو امام سخاوی رحمہ اللہ دے او فرمائل نانانا داسی خوشبوئی منگ قتل نوا ورطو اے بچو ووری عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی چھے داود علیہ السلام فرمائل چھے سوک پہ آخر الزمان پہ غمبر باندے روزانہ زر کرتی درو شریف الولی زن کدن نوڑان دی باورتا خوشبوئی ملاوشی دا جنتا او زیر باورتا دا جنت دا پرشتو نا ملاوی اے بچیانو مبارک موشا ما تا دا جنت زیر او دا کامل ایمان خوش خبری و رولے شوا اے بچیانو ما تا خوش خبری ملاو شلا او اغا خوشبوئی چی تا سے ترالا و بچیانو دا خوشبوئی بیگانا شروعا بیگانا شروعا ما پا دے وجہ نجلل چی ما بانی تکلیف دے ما پا دے وجہ جلل چی کلبی دا جانان غیگی تاورا سیگما کل چی ستا سبان پا درود شریف عادت چی جو درود شریف کی دا کمال لے دے ضرب دے محبوب علیہ السلام سر ملاقات نصیب کی اللہ جزو منگو ستا سی پوی خبان دے دا امام الانبیاء سر ملاقات نصیبو گرزئی